ګرانولیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو نن غواړم تاسو سره په دې خبرې وکم چې څنګه کولای شئ تاسو د الټرا ایسو په واسطه باندې یو بوټیبل یوز بی ډرایو جوړ کړئ کاغه د ونډوز 10 که ونډوز 7 که ونډوز 8 فرق نه کوي نو دې دپاره زه څه کوم راځم د الټرا ایسو سافټویر چې ما دلته انسټال کړی په دې رایټ کلیک کوم او دا رن از اډمنسټریټر کوم دغه نه وروسته یس باندې کلیک کوم چې کله مې دا سافټویر خلاص کړ لاړ به شي فایل ته اوپن ته او هغه ایمیج تاسو غواړئ په دې یوز بی کې رایټ کړئ او دا یوز بی بوټیبل جوړ کړئ هغه به خلاص کړئ ما سره دغه ونډوز 10 ایمیج دی په دې کلیک کوم اوپن باندې کلیک کوم چې کله تاسو دا خلاص کړو دغه نه وروسته به تاسو راشئ بوټیبل مینو ته او دلته یو کمانډ په نوم د رایټ ډیسک ایمیج په دې به کلیک وکړئ چې کله مو په دې باندې کلیک وکړو دغسې یو صفحه خلاصیږي هغه ایمیج اټومیټیکلی خپل اخیستل کیږي چې کوم ایمیج تاسو دلته خلاص کړی دی دلته که چیرې تاسو سره زیات فلشونه اوسي یا هارډ ډسک اوسلي اکسټرنل تاسو هغه خپل مشخص یوز بی یا فلش به انتخابوي چون زما کمپیوټر کې هم دا یو فلش وصل دی نو دغه نوم اټومیټیکلی دلته راغلی دغه نه وروسته که چیرې د فلش کې مخکې نه څه معلومات ډیټا دغه فارمټ کول غواړي فارمټ کولی شي چې کله مو فارمټ کوو دغه نه وروسته تاسو به رایټ باندې کلیک وکړئ او دلته موږ ته یو وارننګ راکوي دا سافټویر چې وارننګ آل ډیټا آن دا ډرایو ویل بی لاس دا کوم ډرایو چې تاسو وصل کړی کمپیوټر سره دی کې چې کومه ډیټا دا به ټول لاس چې که چیرې تاسو په دې کې دا ایمیج رایټ کړئ آر یو شور یو ریئلی وانټ ټو کنټینیو آیا تاسو واقعا غواړئ مخکې لاړ شئ وړاندې لاړ شئ ورته یس نو هغه ایمیج به اوس زموږ د یوز بی ته دا یوز بی ډیسک 2.5 جی بی شي دې ته به رایټ شي او کومه پخوانۍ ډیټا چې زموږ په دې فلش کې یا یوز بی کې وه هغه به ختم شي نو یو شی بل غواړم تاسو ته یادوري وکړم چې هغه دا دی چې د پاور آیسو څخه الټرا آیسو په واسطه باندې چې کله تاسو یو ایمیج ډی وی ډی ته یا فلش ته رایټ کوئ نو نسبت هغه ته دا تیز دا ایمیج ستاسو یوز بی ته یا ڈی وی ڈی ته رایټ کوي نو هغه څخه دا تیز دی نو زه په دې خاطر باندې چې وخت ځای نشي بیا خپل دا ویډیو څه کوم پاس کوم راځم دلته د کمپټیشیا باندې کلیک کوم او دا څه کوم پاس کوم دوستانو تاسو دا دې وکتو چې کم آیسو ایمیج موږ انتخاب کړی و زمونږ یوز بی ډرایو ته رایټ شو او زمونږ د فلش یا یوز بی څخه یو ونډوز 10 بوټیبل یوز بی ډرایو جوړ شو او دلته هم موږ ته میسج راکوي چې برن سکسسفلی دا کم سافټویر ایمیج تاسو انتخاب کړی و دا سکسسفلی ستاسو د فلش ته یا یوز بی ته رایټ شو کله چې زه په کلوز باندې کلیک وکړم دغه نه وروسته دا الټرا آیسو سافټویر هم کلوز کړم راشم مای کمپیوټر خلاص کوم دلته تاسو وګورئ هغه ونډوز ایمیج زما په دې فلش کې رایټ شوی دی او دا فلش اوس یو بوټیبل ونډوز 10 بوټیبل یوز بی ډرایو دی چې تاسو کولی شئ د دې څخه په ډیسکټاپ او په لیپټاپ کمپیوټر کې ونډوز 10 انسټال کړي او دغه انسټالیشن مخکې بوځئ نو دا و دوستانو څنګه تاسو کولی شئ د الټرا آیسو سافټویر په واسطه باندې یو بوټیبل ونډوز 10 بوټیبل یوز بی ډرایو جوړ کړئ